بسم الله الرحمن الرحیم د اسلامي امارات د کورنیو چارو وزارت د پاسپورت سیاست څو وخت مخکې د پاسپورت د ویش لړۍ ودروله او لامل یې په تخنیکي برخه کې د ځینو مثبتو بدلونونو رامنځته کول وښودل. د دې ریاست په اعلامیه کې ویل شوي چې په ورځ کې له 4 تر 5 زره جل د پاسپورټونو د ویش له امله د چاپ ماشینونو او نور تخنیکي وسایلو کیفیت ورځ تر بلې خرابي او بیرته رغولو یا بدلولو ته یې اړتیا ده. استاذ د کورنیو چارو وزارت د پاسپورت سیاست ویلي چې 3 میلیونه پاسپورټونه بهر کې چاپ شوي او ډېر ژر به هېواد ته راورسېږي. د پاسپورت سیاست د 5 کلن پاسپورټ لپاره 1500 او د 10 کلن لپاره بیا 10 زره افغانۍ فیس ټاکلی دی. د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته تر اوسه دا څویم ځل ده چې د پاسپورټونو د ویش لړۍ درېدلې او د زرګونه هغه کسان چې غواړي پاسپورټ واخلي د پاسپورټ اخیستلو له اوږدې پروسې شکایت کوي. سلام، وخت بخیر. زه صفت الله امیدیم. تاسو له ژوندون تلویزیون څخه د ځانګړې مرکې خپرونه ګورئ. په دې خپرونه کې موږ د خلکو د ستونزو د ځوابولو لپاره البته د پاسپورټ ریاست عمومي ویاند نورالله پتمن میلمه کړی ده. پتمن صاحب، ډېر ښه راغلاست خپرونې ته. د ژوندون تلویزیون کمرې ستاسو په خدمت کې دي، مهرباني. خوشحاله اوسئ. ډېره مننه په لومړیو کې د ژوندون راډیو تلویزیون قدرمنو همکارانو، لیدونکو، اورېدونکو ته سلامونه، نیک هیلې او درنښت وړاندې کوم. په دې هیله چې د خوښیو او خوشحالیو څخه ډک ورځ به مو پیل کړې وي. ډېره زیاتمنه. څه وخت وړاندې د پاسپورټو د ویش لړۍ ودرېدله، لامل یې څه و؟ د پاسپورټ عمومي ریاست د تلې په 16مه رهبری پریکړه وکړه تر څو خپل هیوادوالو ته غوره خدمات وړاندې کړي او د پاسپورټونو د ویش په برخه کې خپل هیوادوالو ته اسانتیاوې رامنځته کړي او هغه تخنیکي ستونزې چې په مخ کې مونږ درلودې هغه ته رسیدنه وشي. نو په دې اساس باندې فیصله په دې وشوه چې مثلا کومې ستونزې ښاغلی پاتمن صاحب، پاسپورټ عمومي ریاست د یو څه مودې لپاره بند شي. د پاسپورټ ریاست تخنیکي ستونزې اکثریت مونږ د لومړیو نه تر اوسه پورې د پاسپورټ ریاست په تخنیکي ستونزه کې وو او دی او په دې برخه کې لا هم کار روان دی تر څو رسیدنه ورته وشي. مونږ د ورځې شاوخوا 15 زره پاسپورټ په خپلو هیوادوالو ویشل چې په دې برخه کې د هیوادوالو د پاسپورټونو په ترلاسه کولو کې یو څه ځنډ منځته راتو او ډېری د چاپ ماشینونه د هغه ظرفیت نه درلود چې مونږ ترې غوښتو. نو دا اکمال او تجهیز غوښتل او ډېری د هیوادوالو رش په دې برخه کې زیات و، غوښتنه یې ډېره وه، ورپسې ګڼه ګوڼه هم زیاته وه او مونږ غوښتل چې د دوی غوښتنې ته زر رسیدګي وشي. نو په دې اساس باندې د ریاست رهبری پلان ونیو چې د یو څه لپاره د ریاست ویش او ریاست په ټوله کې بند شي. نو په دې برخه کې مونږ کار وکړو، لا هم کار روان دی او انشاءالله پاسپورټ ریاست به تخصیص. دا پوښتنه هم بیرته بیا مطرح کوم چې دا لړۍ به څه وخت پیل کېږي. خو په لومړي سر کې غواړم په دې باندې پوه شم، تاسو اولویت بندي چا ته ورکوئ؟ مثلا د پاسپورټونو پیش کې زیاتره خلک مریضان لري، بهر ته انتقال او افغانستان په روغتیا برخه کې تر اوسه ضعیف هیوادونو څخه شمېرل کېږي. د روغتیا برخه دی، تر څنګ د تعلیم او تحصیل برخه ده، ورسره د سوداګریزو خلکو لپاره پاسپورټونو برابر د لړۍ مو څنګه پیل کړی؟ د کوم تقسیم اوقات باندې تاسو مخکې ځئ؟ مونږ پخوا هم دوی ته په لومړیتوبونو کې زمونږ وو او اوس هم دوی زمونږ په لومړیتوبونو کې دي. پخوا د پاسپورټونو د ریاست په خلاصېدو سره چې مخکې خلاص وو تجارانو ته هم ځانګړې څانګه خلاص شوې وه او هغه کسان چې محصلین وو د لوړو زده کړو لپاره باندنیو هیوادونو ته تلل د یو خاص پروسیجر په اساس باندې پاسپورټ ریاست ته راتلل او دوی ته په کم وخت کې پاسپورټ ورکول کېده. او هغه کسان چې ناروغان وو هم دغسې پروسیجر وو او لا هم په هغې برخه کې مونږ ستونزه درلوده. نو ریاست رهبري تخنیکي ټیمونو ته دنده وسپارل تر څو داسې یو منظمه طرحه یو پلان جوړ شي چې د دوی حقوق پکې خوندي وي او زر لاسرسی ورته وکړي. نو په دې برخه کې لا هم کار روان دی او کار کېږي. کله چې طرحه او پلان تکمیل شو د هغې څخه وروسته به د دوی غوښتنو ته رسیدګي کوو. د پاسپورټ سیاست مخې ته اوس هم په سلګونه کسان، لسګونه کسان د سهار نه تر ماښام پورې درځي. څوک مریضان، حتی خلک مریضان هم د پاسپورټ دروازې ته انتقال کړي او هغلته ناست دي د پاسپورټ د اخیستلو لپاره.
دا لري صفر ترس دل یعنی هیڅ پاسپورت نه توځي کې کنه د مریضانو لپاره اوس هم پاسپورتونو د ویش لري دوام لري. هغه کسان چې ناروغان دي او هغه کسان چې اقامه ولري دوی ته یو خاص پروسیجر په نظر کې نیول شوی دی، د هغې مطابق هغه کسان ښاغلی پدمن خبرې ساس قطع کوم، هغه کسان چې پاسپورت اوس نه لري، د افغانستان پاسپورت نه لري، غواړي پاکستان هیواد، هند هیواد، نور هیوادونو ته خپل مریضان انتقال کړي، د نوي پاسپورت جوړولو کې کوم پلان شته؟ هو دوی ته مونږ پلان په نظر کې نیولای او لا هم ټیمونه په دې برخه کار کوي، تر څو هغه کس چې عاجل ناروغ دی دوی باید پاسپورت ترلاسه کړي او دوی باید د پاسپورت په واسطه خپل درملنه وکړي، ځکه دا د دوی حق دی. مونږ دا حق باید په ښه ډول سره دوی ته ورکو. نو په ټوله کې یو تخنیکي ټیم کار کوي تر څو هغه د هیوادوالو حق په ښه ډول سره مونږ دوی ته ورسوو، ځکه چې دا د دوی حق دی باید ورکړل شي. نو په دې برخه کې کار شوی دی او لا هم کار روان دی. دا لړۍ اوس هم روانه ده، پاسپورتونه ورکول کېږي د مریضانو لپاره. او دا کله چې هغه خاص پروسیجر دوی ته کې بیا ورکول کېږي. د تلې د 16 نیټې نه راوروسته دغه څومره پاسپورتونه د مریضانو لپاره توزیع کړي دي تخمینا که چیرته ووایاست؟ هغه دقیق تعداد نه دی راته معلوم، او په دې برخه کې کله چې ریاست بند شوی دی عموما نو پاسپورت هم بند شوی دی ویش یې، نو دقیق تعداد ما سره نشته. هغه پروسیجر چې د مریض لپاره یا مریض لپاره پاسپورت اخلي، کولی سي معلومات ورته ورکړي خلک پوه سي چې حداقل کوم پروسیجر د څوک لاړ شي پاسپورت یا ساته او په کوم شرایط باندې پاسپورت ترلاسه کړي؟ ما مخکې مو ویلي چې په دې برخه کې تخنیکي ټیمونه کار کوي، یو منظم پلان جوړي، د هغې په اساس باندې به د دوی غوښتنې ته مونږ رسیدګي کوو، چې ځینو برخو باندې به زه رڼا واچوم. دوی باید د عامې روغتیا وزارت قوانین سي بررسي ته لاړ سي، هغه خپل اصول لري، مقررات لري، د هغې مطابق مکتوب ورکول کېږي، بیا پاسپورت یې ته معرفي کېږي. نو په دې برخه کې عملا کار روان دی. کله چې کارونه بشپړ شول، ریاست خلاص شو، نو د دوی دا غوښتنې ته به رسیدګي کېږي. څه فکر کوئ د پاسپورت د لړۍ بندېدل د خلکو لپاره څومره تاوان کېدلی شي؟ دا خو په ټوله کې یو ډېر لوی تاوان دی او ډېره لویه ستونزه ده. ولې ځینې داسې ستونزې وي چې په بندېدو سره حلیږي، موږ غواړو چې دغه ستونزه په بندېدو سره حل کړو، نوره چې هغه خپل هیوادوال نور میاشتې میاشتې انتظار ونه باسي، او د پاسپورت ریاست په خلاصېدو سره به دغه د میاشتې یا ډېر انتظار کمیږي او خپل هیوادوال به په ډېرې اسانۍ سره په سهولت سره دوی پاسپورت اخلي. ولې د پاسپورت د تړل کېدل په تېر کې کله چې اسلامي امارات، ما مخکې په خپله مقدمه کې هم یادونه وکړه، کله چې اسلامي امارات په افغانستان کې واک ته رسېدلی ده، دا څلورم پنځم ځل ده چې د پاسپورت لړۍ درول کېږي او په تاخیر سره بیرته پیل کېږي. فکر نه کوئ دا به د خلکو، البته د ملت او حکومت ترمنځ فاصلې منځته راوړي، یا په بله د امتیاز اخیستلو لپاره ده، او که نه کومه بله مسئله په دې کې نغښتې ده؟ په دې کې هیڅ کومه بله مسله نشته، او خاص یوازې تخنیکي ستونزې ما په لومړیو کې هم وویلې چې پاسپورت ریاست د لومړیو څخه تر دې مهاله پورې د تخنیکي ستونزو سره مخ دی، ځکه چې مونږ اکثریت د سکین ماشینونه د کاره لوېدلي وو، د بایومیټریک وسایل د کاره لوېدلي دي، اکثریت ولایتونه اکمال او تجهیز غواړي، مرکز اکمال او تجهیز مو یو څه کړی دی، یو څه کار پرې روان دی، ولایتونه هم دغسې وبله. نو مونږ غواړو چې د یو منظم پلان په اساس باندې هم مرکز، هم ولایتونه، هم زون، ورپسې هم تجاران ته، هم عاجلو ناروغانو ته، هم محصلینو ته، هم امنیتي کسانو ته، د دې ټول حقوق پکې خوندي وي، په کم وخت کې دوی پاسپورت ترلاسه کړي. ښاغلی پاتمن، په تېر کې داسې راپورونه خپاره شول چې د 5 کلن پاسپورت بند شوی دی او د ټولو لپاره 10 کلن پاسپورت توجیه کېږي، لامل یې څه و؟ لامل ستونزه خو دغه وه چې مونږ لس کلن پاسپورټونه ډیر زیات درلودل، او تر ډیره مو غوښتل چې دغه په راتلونکي کې، یعنی پاسپورت ریاست به په راتلونکي کې چیرې مونږ لس کلن پاسپورت ورکو، په راتلونکي کې به دغه هجوم د خلکو، د بربار د خلکو پاسپورت ریاست باندې وڅره کمی. او بل مونږ 5 کلن پاسپورټونه هم لرو، تاسو شاید په جریان کې یاستئ، هغه کسان چې عمرونه یې د 18 کلونه ښکته دي دوی ته مونږ 5 کلن پاسپورټ ورکوو، هغه کسان چې عمرونه یې پورته دوی ته مونږ 10 کلن پاسپورټ ورکوو. نو
په دې برخه کې مونږ د راتلونکي لپاره دا پلان ونیو چې باید دوی ته 10 کلن پاسپورت دغه ورکړل شي. ښاغلی فاطمن په پاسپورت سیاست کې کوم ټیمونه ستاسو سره همکار دي؟ على الاقل د اسلامي امارات د کورنیو چارو وزارت د پاسپورت سیاست سره کوم ټیمونه همکار دي چې له دوی سره یو ځای د پاسپورت د پروسې د شفافیت همدارنګه د چټکتیا او نورو تخنیکي برخو کې همکاري ولري؟ زمونږ په شفافیت کې خو کشفي امنیتي ارګان نه دي، او ترڅنګ یې په تخنیکي کې ایس آی ریاست سره په جریان کې یو، بانک سره مونږ په جریان کې یو، وزارت تجارت سره یو، ورپسې د هغوی ټیمونه دي. مونږ نږدې کار کوو ترڅو پاسپورت ریاست په تام معنی مونږ الکترونیکي کو او په ډېر اسانۍ سره یو هیوادوال وکولای شي خپل پاسپورت خپل حق ترلاسه کړي. دغه په تیر کې دا سره په نه خبر شو چې د پیسو په مقابل کې پاسپورت نه کړ، هم د پاسپورتونو د ویش لړۍ درېدلې وه. ولې دا سره په نه خبر شو چې د پیسو په مقابل کې پاسپورتونه توزیع کیږي؟ په دې برخه کې مونږ ګڼ کسان نیولې دي، او لا هم زمون کشفي او امنیتي ارګانونه په دې برخه کار کوي. هغه کسان چې د پیسو په مقابل کې په خپل هیوادوالو باندې پاسپورت ویشي، هغه پاسپورتونه مطلق جعلي دي، او هیڅ هیوادوال دي په داسې کسانو هیڅ کله هم باور نه کوي په داسې پاسپورتونو، ځکه هغه زمونږ سره ثبت نه لري. او ډېری هغه کسان جعلکاران فساد کوونکي چې په ګاونډیو هیوادونو کې په پټه سره هیواد ته په غیر قانوني ډول سره دغه غیر قانوني پاسپورټونه راواردوي او په هیوادوالو ویشي، دا جعلي دي او زمونږ تر تعقیب لاندې دي. هیڅ نه تاییدوي چې پاسپورټونه د پاسپورټ ریاست نه ویشل شوي په جعلي توګه د پیسو په مقابل کې؟ او په دې برخه کې هیڅ داسې کومه موضوع نه ده منځته راغلي، او که چیرته هم راغلي وي، هغه کسان نیول شوي دي، د دندو څخه منفک شوي دي، او په دې برخه کې کومه داسې خاص خبر نشته. فقط د دندو څخه منفک شوي دي که عدلي او قضایي ارګانو ته هم سپارلي دي؟ اړوند ارګانو ته سپارل شوي، له دندو څخه ایسته شوي دي، او اړوند ارګانونه تحقیق کوي او پروسه یې په مخ ځي. بیا على الاقل وروسته تاسو هغه څارلي دي چې تر کومه دوسیې څېړل شوي دي؟ دا خو د کشفي او امنیتي ارګانونو موضوع ده، دوی څېړي دا موضوع. بل د پاسپورټ سیاست ښاغلی پاتمن، د پاسپورټ سیاست مسؤلین هم باید خلکو ته ځواب ویونکي اوسي چې ولې ونیول سو، چېرته لاړ، هلقه قضیه تر کوم ځای نه ورسېدله؟ ولې دا موضوع چې کله تر ثبوتونو ورسېده یا رسېدلې ده، دوی له دندې څخه ایسته شوي دي، او هغه کسان چې شکمن وو هغې څخه پوښتنې شوي دي، او په دې برخه کې لا هم پوښتنه کیږي، او لا هم دوی تر تعقیب لاندې دي، او هیڅ داسې موضوع منځته نه ده راغلي. په ټوله نړۍ کې تېر داسې راپور خپور شولو چې د افغانستان پاسپورت تر ټولو کم اعتباره پاسپورت ده. کولی شئ ځواب ورته کړئ لامل یې څه ده؟ لامل یې زه ورته یو، او مونږ تاسو هیوادوال یو چې د خپل پاسپورت د خپل هویت څخه غلط استفاده په خارج کې کوو. که چیرې زه د پاسپورت پاڼې د سرو زرو څخه هم جوړې کړم، ولې چې سم استفاده ترې ونه کړم، پاسپورت به زما بې اعتباره پاسپورت. پلان ورته څه ده په راتلونکي کې؟ حداقل نو عامه ذهنیت باید جوړ سي، عامه ذهنیت باندې باید کار وسي، او په دې برخه کې اما پوهاوی اگهی اما پروګرام. ښاغلی پاتمن، څنګه د خلکو ذهنونه آماده سي؟ دا تقریبا له یو میاشتې زیات وخت کېږي د پاسپورټ د ویش لړۍ درېدلې ده، او خلک تاسو وایي چې بیا به د استفاده ترې کوي. د پاسپورټ ریاست خدمات یو خوا په تله کې کېږدو، او له بلې خوا د خلکو جال کېږدو، کوم خطره یې ورکوي؟ څنګه تاسو که چیرته ما پوښتنه په دې شکل باندې وه، تاسو ویل چې موږ او تاسو عامه خلک دي چې د پاسپورټ اعتبار کم سوی ده، که چیرته د پاسپورټ لړۍ په دې شکل باندې روانه وي چې یو میاشت تړل کېږي، یو میاشت بیرته خلاصېږي، هغه هم په جعل او تصویر باندې ځي مخکې، رایه چا ته ورکوئ؟ حداقل د پاسپورټ د لړۍ درېدو ته، او که نه د خلکو جعل ته؟ د پاسپورټ د لړۍ درېدو ته، ځکه چې هیوادوال باید په دې وپوهېږي چې زه یو پاسپورټ په څومره ستونزو سره ترلاسه کوم، او باید زه څومره قدر وکړم، هغه که په داخل کې وي که په خارج کې وي، خپل پاسپورټ څخه باید غلط استفاده ونه کړي. او تر څنګ یې یو هیوادوال ولې په ستونزو سره یو پاسپورټ ترلاسه کړي، ولې په جال ته فساد ته زمینه برابره شي؟ دوی ته ښاغلی پاتمن، دوی ته دې پوښتنې ته تاسو باید ځواب ورکړئ چې ولې یو هیوادوال جال ته ستونزه باید بنسټیز حل شي. بنسټیز حل یې د پاسپورټ ریاست تخنیکي ستونزې
په هواریدو سره دي. کله چې ظرفیت زیات شو، د پاسپورتونو ویش ظرفیت لړۍ ډیره شوه او د جال فساد مخه ونیول شوه، نو یو هیوادوال په اسانۍ سره کولی شي چې پاسپورت ترلاسه کړي. ښاغلی پتمن، ولې په یو هیواد کې د پاسپورت سیاست مرکزي دفتر دومره بیروبار سوال پلایتونه کې تاسو پلان ول نه ورته جوړه؟ اقل یو صحیح پالیسی ولې لاس لاندې نه نیول کیږي چې اقل بیروبار ورک سي، جهل ورک سي او خلک وتوانېدلی سي په راحتۍ باندې پاسپورت ترلاسه کړي؟ خو ما مخکې هم وویلي چې موږ عملاً کار روان کړی، ټیمونه کار کوي تر څو خپل هیوادوال په اسانۍ سره پاسپورت ترلاسه کړي، هم په ولایتو کې، هم په مرکز کې، هم په زون کې، هم په تجارت خونه کې، یا هم په نورو څانګو کې. نو موږ په دې برخه کې عملاً کار روان کړی تر څو چې دغه ستونزې حل شوې. یو هیوادوال به راځي په اسانۍ سره پاسپورټ اخلي، هغه که په ولایاتو کې وي، که په مرکز کې وي، که په زون کې وي، ځکه تخنیکي ټیمونه باید په دې برخه کې کار وکړي تر څو دغه ستونزې حل شي، هغه وسایل اکمال او تجهیز شي چې د ضرورت وړ دي. نو هغې څخه وروسته به موږ خپل هیوادوال ته په اسانۍ سره پاسپورټ ورکوو او دغه ظرفیت، دغه هجوم به راکمېږي. ښاغلی پاتمن، د 15 میاشتو کې ولې اسلامي اماراتونه توانېدل چې یو چټکه پروسه، حداقل یو شفافه پروسه تر لاس لاندې ونیسي او هیوادوال حداقل دومره جمجوش جوړ نه شي؟ ځکه د جمجوش د جوړېدو دلته د انفجار امکان شته، د نور خطرونو امکان شته چې مسؤلیت بیا هم دولت په غاړه باندې ده. هیوادوال په ټوله کې داسې یو وخت راغی چې هر هیوادوال وغوښتل چې زه باید پاسپورټ ترلاسه کړم، او زموږ مانوي بشري، زموږ بشري ظرفیت تر دې حده نه و په لومړیو کې، ولې کار پرې روان و. خوشبختانه په دې برخه کې موږ وتوانېدو چې د پاسپورټ ریاست تر بندېدو پورې، یعنې 14 د تلې پورې، موږ د ورځې 15,000 پاسپورټ په خپل هیوادوالو وویشل. ولې موږ اوس داسې یو پلان باندې کار روان کړی چې په خپل هیوادوالو باید 10,000 پاسپورټ وویشل شي د ورځې، او په ټولو ته یو رسیدګي پکې وشي، د هجوم رقم شي، د ظرفیت کم شي. او په دې برخه کې لا هم کار شوی دی، د یو کال په جریان کې کار شوی دی، کار پرې روان و چې موږ 15,000 ته د خپل لړۍ راورسولو. ولې بیا هم کفایت نه کوي؟ باید کار وشي تر څو د غستون زبن سټیز حل شي او د پاسپورتونو ظرفیت ډیر شي چې د هجوم رقم شي او خپل هیواد په اسانۍ سره پاسپورت. ښاغلی پاتمن، په تیر یو کال کې څومره پاسپورتونه تعزیه کړي؟ موږ په تیر یو کال کې شاوخوا څه باندې 1,00,000 پاسپورتونه په خپل هیوادوال توزیع کړي. هغه خبر چې بخښنه غواړم ستاسو خبرې دقت کړئ، چې په ورځ کې موږ 4,000-5,000 پاسپورتونه توزیع کوو، یو کال تقریبا 300 د ورځو په هغه کې چېرته تقسیم کړو، 4,000 پاسپورټونه تاسو ورته ورکړي او هغه 1,00,000 پاسپورټونه، ډېر تغییر تبدیل پکې راځي. هغه نو خدا خو سیستم په لومړیو کې محدود و، یعنی په لومړیو کې 200 کسان ته د آنلاین سیستم له طریقې پاسپورټونه ویشل کېدل. بیا دغه د 200 څخه سیستم 1,500 ته لوړ شو، د 1,500 څخه وروسته 2,000 ته لوړ شو، د 2,000 څخه موږ د سیستم 3,000 4,000 ته ورسو، ان تر 5,000 ورسېدو. یعنی د ظرفیت دغه سیستم موږ میاشت میاشت په کتو خپل کاري ظرفیت ته په کتو سره ورو ورو لوړو چې موږ دومره پاسپورټونه وشي. ښاغلی پاتمن، لیتوانیا هیواد کې پاسپورت سیاست مخکې اعلامیه خپره کړې، البته په خپل کلنی راپور کې هم داسې وویل چې 3,000,000 پاسپورټونو چاپ شوي دي او ډېر ژر به هیواد ته راورسیږي. معلومات مو خلکو ته څه دي؟ هو، پاسپورټونه کارداد نهایي شو او سیمپل راغی، موږ تایید کړ په نږدې راتلونکي پاسپورټونه موږ ته راځي، او عملاً په دې برخه کې کار روان دی. پاسپورټونه راځي، هیوادوال دی یو اطمینان واخلي چې موږ کافي پاسپورټونه لرو او لا هم نور روان دي. او په دې برخه کې د 2,000,000 پاسپورټونو لومړنۍ چارې هم بشپړې شوې دي، چې دا به هم پیشنهاد کیږي او دا به هم راواردېږي چې په ټوله کې 5,000,000 پاسپورټونه شي. نو د 3,000,000 کارونه نهایي شوي دي، راځي او په خپل هیوادوالو ویشل کېږي. په دې کې 15 کلن او 10 کلن څومره پاسپورټونه دي؟ دقیق ارقام یې څومره دي؟ دقیق ارقام زما سره هم نشته، ولې 15 کلن پاسپورټونه هم پکې شته دي او 10 کلن پاسپورټونه هم لري. راتلونکي ته پلان نه څه دي؟ راتلونکي ته پلانونه خو ولایتونو سیستم خلاصېدل دي، ولایتونه د مرکز سره د آنلاین سیستم له طریقه وصل کول دي، د پاسپورټ تعرفه د
ام اي ار اس طریقہ آن لائن الکترونیکی کول دي، او پاسپورت ریاست تجاران ته جل ناروغانو ته ورپسې امنیتي کسان ته ځان ته څانګې پرانستل دي، او تر څنګ یې مرکزون کې د زونو خلاصېدل دي، او د پاسپورت ریاست لپاره د منظمې ودانۍ جوړېدل دي. تاسو د زنونو څخه یادونه وکړه، په مرکز کې په کوم ځایونو کې په کوم شرایطو باندې د زنونو جوړیږي، حداقل کومو خلکو ته؟ دا څلور زونه باندې، څلور زونو کې خلاصېږي په مرکز کې، چې هغه طرحه نهایي شوه، د هغې څخه وروسته به دغه زونونه انتخابیږي چې موږ په کومو ساحو کې په کومو سیمو کې دغه زون خلاص کړو. سیمې ته په کتو سره به زون خلاصېږي، او دا به د ټولو هیوادوالو لپاره وي، ولې ځین ځانګړنې به لري، هغې ته په کتو سره د آنلاین سیستم طریقه به دوی راځي او هلته به پاسپورت ترلاسه کوي. پوښتنې دا دي ښاغلی پتمن، چیرته په کابل کې په مرکز کې ولې په ولایتونو کې، په ټولو ولایتونو کې، مثلا په لرو پرتو نیمروز ولایت، همدارنګه کندهار ولایت، هلمند ولایت، اخوا بدخشان ولایت، خلک له هغه ځای نه ډېر په سختۍ راځي مرکز ته خپل د پاسپورت د ثبت نام یا د پاسپورت د ترلاسه کولو لپاره، د زونو پر ځای کې چیرته په ولایتونو کې دغه څانګې فعالې شي؟ ښه به نه وي؟ ما مخکې مو ویلې چې مونږ او په ټوله کې داسې یو پلان جوړ کړی دی چې هم زون خلاص کو، هم مرکز خلاص کو، هم ولایتونه درې درش خلاص ولی کو. ښاغلی پتمن، تر اوسه اسلامي امارات په دې باندې نه دی توانېدل پاسپورت ریاست چې په چې په مرکز کې، مرکز کې اوس هم تړلي دي پاسپورټونه. ښاغلی پتمن، په ټوله کې تړلي دي، ولې مونږ یو تخنیکي ټیم کار کوي تر څو په منظم ډول په اسانۍ سره یو څوک پاسپورت ترلاسه کړي، ولې په سختۍ سره یو څوک راشي پاسپورت ترلاسه کړي. هغه په درې درش ولایتو کې مونږ غواړو چې د سیستم خلاص کړو، درې درش ولایتونه اکمال غواړي. ښاغلی پتمن، زموږ بحث هم په همدې کې ده، زموږ بحث هم په همدې کې ده، د خلکو لپاره څه ډول اسانتیا برابر کړو د پاسپورت په ریاست کې. خلکو ته یوه اسانتیا دغه ده چې ولې یو څوک د کندهار، د هلمند، د فراه څخه راشي په مرکز کې پاسپورت ترلاسه کړي، ولې په خپل ولایت کې ترلاسه نه کړي. دا یوه لویه اسانتیا ده چې زه په مرکز کې سیستم ورته خلاص سوم، په ولایت کې ورته خلاصوم، د خپل ولسوالۍ، د خپل کلي څخه راځي په خپل ولایت کې اخلي، ولې د مرکز ته راشي؟ دا د خلکو لپاره یو اسانتیا ده چې زه رامنځته کوم، زه کار پې کوم. ښاغلی پتمن، اوس سوال دلته ده، ولې په سختۍ سره د یو پاسپورت ریاست ته بار بار راشي؟ ولې دی په خپل وزارت تجارت کې جوړ نه کړي؟ ولې یو مریض په سختۍ سره په قطرو کې ولاړ وي؟ ولې دی قانوني هغه خپل کوم پروسیجر چې موږ ټاکلی په هغې باندې ولې رانه شي پاسپورت دا پوښتنې اوس ډېرې زیاتې دي. ښاغلی پتمن، کار کوي په ټوله کې یو تخنیکي ټیم کار کوي، کله چې تخنیکي ستونزې هم ولایتونه اکمال او تشخیص شول، هم زون برابر شو، هم هغه نورې څانګې چې موږ په پام کې لرو چې تجارت دی، امنیتي کسان ته دی، یا هم مریضان ته دي، دغه ټول اکمال او تجهیز ول، هغې څخه وروسته مونږ د پاسپورت ریاست خلاصو. دغه یو ستونزه مونږ مخکې لرو، په دې باندې کار روان دی، کار کېږي، د هغې څخه وروسته د پاسپورت ریاست خلاصېږي. ډېره زیاته مننه کوم. دغه مریضان چې اوس د پاسپورت ریاست مخې ته ولاړ دي، یا نور سوداګر دي، زیاتره محصلین دي، څخه وړاندې د هندي په هند کې هغه کسان چې تحصیل کوي، علم کوي، هغوی مظاهره وکړه د پاسپورت نه خدمات، پاسپورت د پروسی ودېدل دي سبب شوي دي دوی د خپل درسونو نه پاس پاتې شي. دغه پروسه ولې نه اسانه کیږي؟ تر اوسه خو داسې کومه ستونزه منځته نه ده راغلې، او نه چا په دې برخه کې کوم شکایت کړی دی، یا هم کومه مظاهره شوې ده په کابل کې چې زه یو هیواد ته روان یم، ماته پاسپورت د تحصیلي زده کړو په اساس باندې نه راکول کیږي. دوی مونږ مخکې هم په لومړیتوبونو کې درلودل، اوس هم په لومړیتوبونو کې لرو، بیا به هم په لومړیتوبونو کې. ښاغلی پتمن، یو ښه بېلګه یې د پاسپورت د ریاست مخ ته د خلکو ګڼه ګوڼه ده، چې ډېر زیات خلک ولاړ یو پاسپورت غوښتنه کوي، باوجود دې چې تاسو اعلامیه هم خپره کړې ده چې پاسپورت ریاست تړل شوی ده، ولی اوس هم په لسګونو سلګونه کسان راځي د پاسپورت ریاست مخې ته، هم د لرو پرتو ولایتونو څخه. مونږ اعلامیه ورکړې چې تاسو مه راځئ، مونږ ریاست فعالیت چارې په ټوله کې بندې دي، ولې بیا هم زموږ ته ځینې هیوادوال چې په دې اعلامیه په دې خبرو باندې باور نه کوي، دوی د پاسپورت ریاست ته راځي، هغه 200 کسان یو ریبار جوړ کړی دی راځي. نو په ټوله کې مونږ اعلامیه ورکړې چې د پاسپورت ریاست فعالیت ته ویش لړۍ بنده ده، نو د یو څه لنډې مودې لپاره د پاسپورت ریاست ته مراجعه مه کوئ. ډېر ښه، که چېرته د پاسپورت ریاست مثلا تخمینا څه وخت ویلی شي، څه وخت به خلاصېږي، د لړۍ به څه وخت پیل کېږي، حداقل بېرته په کومو شرایطو باندې؟
پاسپورت ریاست کار روان کړی دی، تخنیکي ټیمونه کار کوي او تخنیکي ټیمونه تخنیکي ستونزې وخت نه مشخصوي، کیدای شي زر حل شي، ډیر زر حل شي، یو ساعت یو ورځ واخلي، کیدای شي څو ورځې واخلي، ولی عملا ټیمونه کار کوي. کله چې په ټوله کې دغه ستونزې دا تخنیکي چارې بشپړ شوې، د هغې څخه وروسته به موږ د پاسپورت د ویش لړۍ پیلوو. اندیشکه بدون لدی سب په لیتوانیا کې تاسو د پاسپورتونو د 3 مليون یو ځای 2 مليون بل ځای وکړ، دا قرارداد د موقت وخت لپاره ده که دایمي لپاره ده؟ دا د پاسپورتونو د تعداد په اساس باندې دی. کله چې هغه پاسپورت موږ ته راورسېدو، موږ بیا ځلې تمدیدي قرارداد کوو، عملا تخنیکي ټیمونه ناستې کوي، د هغې څخه وروسته بیا قرارداد کیږي او پاسپورتونه بیا اندازه معلومیږي، هغې څخه وروسته موږ ته راځي او قرارداد تمدیدېږي. ډېر ښه. یو پوښتنه بله هم چیرته مطرح کوم، د دومره وخت کې چې پاسپورټ چې سات تړل شوی ده، څومره آنلاین تخمین که چیرته وستې پوهېږم چې دقیق ارقام تاسو ته هم نه دي معلوم، که چیرته په تخنیکي ډول باندې و البته په تخمیني ډول باندې ووایي څومره خلکو ثبت نام کړی ده؟ آنلاین سیستم ته سلګونه زره کسان ثبت نام کړی او سلګونه زره کسان په صف کې ولاړ دي. موږ غواړو چې دغه سلګونه زره کسان ته موږ په یو ښه ډول سره لاسرسی ورته ولرو او دوی وکولی شي خپل پاسپورټ په ډېر اسانۍ سره ترلاسه کړي. نو په دې برخه کې سلګونه زرو کسان ثبت نام کړی او دوی ثبت نام ته په کتو به وخت ورکول کېږي او پاسپورټ به ورکوو موږ. دقیقا، یو هغه کسان چې ثبت نام کوي د تاریخ نیټه نه ورته ورکوي، هغه څه وخت کولی شي د پاسپورټ ریاست ته لاړ شي او حداقل خپل پاسپورټ ترلاسه کړي. او هغه کسان ما مخکې مو ویلي چې سلګونه زرو کسان ثبت نام کړی، موږ ظرفیت ته په کتو باندې وخت ورکوو. هغه کسان چې مخکې نوم لیکنه کړي دوی ته نوبت ورکول شوی دی یا هم ورکول کیږي، او کسان چې وروسته نوم لیکنه کړي دوی ته به یو څه وروسته نوبت ورکول کیږي، دوی به منتظر اوسي، سیستم اوتومات دوی ته تاریخ ورکوي. هغه کسان ته چې اوس مهال تاریخ نه ده ورکړی، کنه یو کس ته ثبت نام کړی ده ولې د تاریخ نیټه دقیقه نه ده ورکړي چې څه وخت به د پاسپورټ ریاست ته مراجعه وکړي، دوی ته کوم پالیسي تاسو مخکې ولې پلان شته، د څه شی لرې په لاس دوی کې؟ حتما نه وخته نوم لیکنه کړي او دوی به منتظر اوسي تر څو هغه کسان چې دوی نه مخکې نوم لیکنه شوي هغه خلاص شي او دوی نوبت را ورسیږي. راځم دغه ځای ته، څنګه څه ډول معلومات وکړي؟ حداقل دوی به سیستمي طریقه کله چې د آنلاین فورم چکوي هلته ورته لیک چې ستا تاریخ 15 دی عقرب یا لړم باندې مشخص کیږي یا د هغې څخه وروسته مشخص کیږي. موږ هلته سیستم خپله وخت ورکوي چې یعنی تاسو که اوس نوم لیکنه کړې وي نو کېدای شي تاسو 2 میاشتې بعد تاسو نوبت در ورسي. 2 میاشتې بعد تاسو خپل فرم خپل هغه غوښتنلیک په سیستم کې چک کړي، د هغې څخه وروسته تاته نوبت درکول کیږي. نو تر اوسه ډېری هیوادوال په دغې پروسیجر په دغې سیستم روان دي او دا نور به هم دغسې ځي. ډېر ښه. یو خبره که چېرته د عایدو برخې ته راسو، د پاسپورټ ریاست عایدو ته، تاسو یو د افغانستان بانک سره قرارداد لرئ، هغلته هم ډېر بیروبار یې کوم پلان نشته چې د بل کوم سوداګریز بانک سره حداقل تاسو قرارداد وکړئ او د پاسپورټ د عوایدو د تولید په برخه کې حداقل سهولتونه د خلکو لپاره برابر شي؟ موږ هیوادوال ته د سهولت په برخه کې د افغانستان بانک اومه خري څنګه د پاسپورټ احاطي ته ده دننه کړه او په داخل د پاسپورټ ریاست کې بانک مو ورته جوړ کړ. دوی کوی شي چې په ډېر اسانۍ سره د آنلاین فورم په اخیستو سره پاسپورټ ریاست ته راشي، هلته پیسې هم تحویل کړي، ټولې چارې په یو ساعت شاوخوا کې تکمیل کړي او یو ورځ دوه ورځې بعد خپل پاسپورټ ترلاسه کړي. نو د افغانستان بانک په ټولو خري څانګو کې دوی کوی شي چې طرفه تحویل کړي او پیسې جمع کړي، او د هغې څخه وروسته که چیرې دوی هلته لاسرسی نه لري پاسپورټ ریاست ته راځي، موږ هلته هم بانکي سیستم ورته خلاص کړی. نو په دې برخه کې موږ اسانتیا رامنځته کړې او دا یو اسانتیا ده چې دوی کولی شي چې داخل د ریاست پاسپورټ کې. ډېر ښه. که چیرته بیروني اړخ ته راشو، د هیواد زیاتره مهاجرین چې په بیرون د هیواد نه ژوند کوي، په تېر کې موږ هم داسې راپورونه ترلاسه کړل چې د پاکستان د ځواکونو پاکستاني ځواکونو لخوا په داخل د هغه مهاجرینو سره ډېر بدرفتاري نیول کېږي او بیرته هیواد ته راستن کېږي. هغه کسان چې مخکې له دې مثلا مخکې اسلامي امارت له راتګ سره یا ډیری وخت مخکې مهاجر شي او بیرون له هیواده ژوند کولو، هغوی راځي اوس د پاسپورټ اخیستلو لپاره، یا مثلا هغوی تذکیرې د احصایې لخوا نه دي ترلاسه کړي، کوم پلان شته ده ورته چې حداقل هغوی ته پاسپورټونه برابر شي؟ یعنی ستا هدف دغه چې دوی په خارج کې دي پاسپورټ غواړي باید ورکړي؟
دا موضوع د وزارت خارجه د کنسولي مربوط ده. کنسلګری په دې برخه کار کوي. پاسپورت د بهرنیو اتباعو ته دوی ورکوي، هغه اتباع افغان اتباع چې په بهر کې ژوند کوي. په دې برخه کې د بهرنیو چارو وزارت کنسلګری کار کوي او دا د دوی مربوط ده. موږ یوازې په داخل کې خپل هیوادوال ته پاسپورت ورکوو. ول بیا هم زه چیرته د خپل پښتنه تر کار کوم بیرونی قنصلګری کې د دقیقاً په کوم بهرنیو چارو وزارت مربوط کیږي، ول د پاسپورت سیاست هیڅ رول نه لري. او په دې برخه کې موږ په دوی باندې کوم نظارت یا کوم هدایت نشو ورکوي. دوی په دې برخه کې دوی مستقل دي، ولی د پاسپورت په ورکړه کې چې دوی موږ ته راکوي یا موږ دوی ته ورکو، په دې برخه کې موږ دوی سره منګي لرو. ولی په دې برخه کې اوس کار روان دی چې موږ خپل سیستم د بهرنیو کنسلیو سره هم وصل کو، او تر څو هغه هیوادوال چې کنسلۍ کې پاسپورت ترلاسه کوي زموږ د سیستم سره هم وصل شي. ښاغلی پاتمان، هغه کسان چې بیرته هیواد ته رسن شوي دي، همدغه افغان اتباع چې بیرون کې ژوند کړی اوس په هیواد کې غواړي پاسپورت ترلاسه کړي، د کورنۍ د بهرنیو چارو وزارت مربوط کیږي ستاسو پاسپورت یې هغه ساتي. هیوادوال چې زموږ تاسو طبیعت ولري، د هیواد طبیعت ورسره وي او په داخل د هیواد کې ژوند کوي، موږ پاسپورت ورکوو. حق دی هغه که په خارج کې وي او که په داخل کې، ولی دلته حضوري کس ضرور دی چې دوی باید حاضر وي د آنلاین سیستم له پښتانه لارې اوس همدلته که لیکنه چیرته وکړي او د هغې پروسیجر مطابق پاسپورت ریاست ته راشي او پاسپورت ترلاسه کړي. که چیرته مور او پلار مثلا بهر د هیواد پاسپورت ولري، د هیواد طبیعت ولري، ولا اولادونه یې هغلته لوی سي، هغه تذکري ورسره یې، شناخت کارتونه ورسره یې راوړي، کولی سي پاسپورت ترلاسه کړي. او په دې برخه کې موږ کوم قاید او شرط نه لرو. کسان چې عمرونه یې پورته دي، یعنی زیر سن نه دي، پاسپورت د دوی حق دی، پرته له مور او پلار اخیستی شي. تذکره ورسره وي، په داخل د هیواد کې وي او پاسپورت ریاست ته راشي، حاضر کس موجود وي، موږ پاسپورت ورکوو، هیڅ ستونزه پکې نه لرو. ډېر زیاته مننه. ژوندون تلویزیون کامرې ستاسو په خدمت کې دي. کولای سي هیوادوال ته پیغام وړاندې کړي؟ او د هیوادوال څخه مو غوښتنه دغه ده چې انتظار مو ډیر وکړ، یو څه انتظار نور هم وکړي. دا چې تخنیکي ستونزو باندې عملاً کار روان دی او تخنیکي ستونزې حلیږي، او د هغې په حل سره به ستاسو حق چې پاسپورت دی په یو ښه ډول سره په ټولو ولایتو کې په مرکز کې موږ تاسو ته درکوو. په دې برخه کې کوم قید او شرط به نور نه وي او ستاسو دا حق به موږ په ښه ډول سره تاسو ته درکوو. ډېره زیاته مننه. د افغانستان د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت د پاسپورت ریاست ویاند ښاغلی نورالله پاتمان، ډېره زیاته مننه چې په خبرونه کې مراسره برخه واخیستل. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. او تاسو اوریدونکو لیدونکو ته هم ډېره زیاته مننه کوم چې تر دې د مضمون سره وي. وخت په خیر. تاسو د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت د پاسپورت د لوی ریاست د ویاند خبرې واورېدلې. بعض سوالونو ته موږ د نړیوال اړیکو په واحدالله فقیري میلمه کړی ده چې بعض سیاسي پوښتنې دي، له هغوی څخه به هم مطرح کړو. ډېری زه پوهېږم د ډېری افغانانو په ذهن کې بي. ښاغلی فقیري، ډېره زیاته مننه چې په خبرونه کې راته وخت راکړې. لومړۍ پوښتنه کې چې زه ستاسو نه مطرح کړمه، ولې په افغانستان کې د پاسپورت لړۍ ودرول سوله؟ البته اسلامي امارت د پاسپورت ریاست وایي چې بعض تخنیکي ستونزې رامنځته شوي دي. تشکر امید صاحب، مهربان است. زه فکر کوم چې واقعا هم دا یو سیاسي مسله ده، بین المللي روابطو سره دغه تړلې ده. کله چې د حکومت په ټوله جهان کې چا په رسمیت نه پیژندلی، لهذا د هغه پاسپورت هم څوک په رسمیت نه پیژني، څوک ویزه نه ورکوي، په کاروبار نور سره کوي، نو دا په خپله پر یعنی پر پاسپورت باندې کله دا خپل رسمیت نه پیژندل پر ټولو بین المللي روابطو باندې د ملک اثر کوي او منفي اثر کوي. په هغه کې پاسپورت هم راځي. افغانان واقعا هم په ډېر مشکلاتو سره مواجه دي، ځکه هیڅوک یې پاسپورت په رسمیت نه پیژني، هیڅوک یې حکومت په رسمیت نه پیژني، او دا یو ډېر زیات مشکلات هم د عادي افغانانو دپاره او هم د تجارو دپاره رامنځته کړي. ستاسو په اند یعنی اوس هم خلک د البته اسلامي امارات یا اوسنی حکومت، اوسنی نظام چې په افغانستان کې حاکم ده، د خلکو له مجبوریت نه استفاده کوي؟
دا د ټولو حکومتونو غوړي خصوصیت دی چې کته تاسو غواړي د غیر مردمی د غیر ولسی حکومتونو شاغو حکومتونو چې د خلکو ګټې په مدي نظر نه نیولي هغوی عموما کوشش کوي چې خلک په فرعي مسایلو باندې اخته کې په خپل منځ کې سره واچوي په خپل فرقوي جنګونو باندې اخته کې خلک په سپورټ او په دې مسایلو اخته کې خلک او عموما قدرت د حکومتونه دا هم کوي دا کوشش کوي چې خلکو ته دغه یو فهم ورکړي چې تاسې کمزوره یاست تاسې کې هیڅ قدرت نشته تاسې هیڅ نشئ کولی دا د ټولو حکومتونو یعنې د اکثریت حکومتونو د غیر مردمي حکومتونو چې خلکو ته د ضعف پیشکاري ورکړي ورته وایي چې تاسې ضعیفه یاست تستاسی په واسه نه دي پاره چې موږ کوو بس هغه ومني په بل شي باندې کار مه لري واقعا هم د خلکو ضعف څخه دوی استفاده کوي او کله چې خلک په ذهنیت یعنې ذهنیت سازي کوي کله چې خلک په دې باندې معتقد سي چې و زه ضعیف یم زه څه نسم کولی د دوی حکومت دغه کیږي غځېږي دوام پیدا کوي مګر کله چې ولس هوښیار وي بیداره وي آګاه وي په خپل قدرت خبر وي په خپل هغه طاقت باندې خبر وي هغه وجه چې تسر نه خمي بلکې خپل مشران تر بیوان نیسه ورته وایي چې تا نسی کولی ته لا بل سړی راولم دا بل ډالر راولم دا بل حزب راوړم په دا خاطر یعنی عموما په خلکو پورې هم تعلق لري چې خلک په دې برخه کې ځان دغه نه کې ناګا وانه چوي ناګا نه پاته نسی په مسایلو کې دخیل وو په سیاست کې دخیل وو زیږي د خپلو حقوقو څخه دفاع وکړي او دغه شی همیشه په ذهن کې ولري چې حکومتونه تر هغه وخته پورې چې پر حکومتونو باندې فشار وانه چول سي حکومت څنګه کوي یو خو تاسو په خبره یاست چې په دې برخه کې څو رپورټ راووتل چې هلته فساد هم روان دی د پاسپورټ ریاست یا هر څه چې ورته وایي دغه مدیریت واقعا هم یو دغه د پیسو د پیدا کولو د ځای څخه دی لکه تاسو چې وویل په زرهاو خلک غواړي چې افغانستان ووځي پاسپورټ غواړي او پاسپورټ هم کمیشن کاران پکې ډېر دخیل شوي دي شکل سوي دي زما په خپل ملګری و د امریکا څخه غوښتل چې پاسپورت د خپلوان لپاره په افغانستان کې وخت او هغه مدي ته مجبور سو چې کمیشن کارانو ته په زرهاو ډالر ورکړي ترڅو یو پاسپورت ترلاسه شي نو دا یو د عاید او د پیدا کس ګرځېدلې دي او ډیر خلکو ته تاسو په یاد مهم چاپا باندې ور سوال آلته هغه د خلک پښکره سواسوله پاسپورت عموما دغه ځای چې ازدحام سي خلک هلته ډېر مراجعه کوي هلته فساد هم ډېر سي او دلته پر ډالرو دي یعنی واقعا هم په 2000 ډالرو باندې زما ملګري اخیستي دي او دا ډېر خلکو ماته دا شکایت کړی دي نو زه فکر کوم چې خبره ده چې د خلکو ازدحام دی خلک ډېر زیات غواړي چې پاسپورټونه واخلي د بهر ته ووځي او دا په خپله یعنی د افغانستان د خلکو بیچارګي او د فقر شي چې په وطن کې ژوند نسته کار نسته مجبور دي بهر ووځي. ښاغلی فقیري، ولې د افغانستان پاسپورت تر په ټوله نړۍ کې البته تر ټولو بې اعتبارترین پاسپورت وګڼل شو؟ علت یې دا دی چې د حکومت څوک په رسمیت نه پېژني، حکومت خپل د رسمیت پیژندلو لپاره هیڅ نو مثبت ګام نه دی اخیستی، په ټوله دنیا کې تر ټولو منځوي ملک دی، نه مسلمانانو په رسمیت پیژندل دی نه د دنیا په رسمیت پیژندل دی. کله چې تاسو یو حکومت په رسمیت ونه پیژندل سي هغه پاسپورت هم خلک په رسمیت نه پیژندل، یعنی اساسي مسله بیرته هغه ورسمیت پیژندلو ته راځي، انزوا ته راځي، دا ترځي چې د افغان حکومت یا د امارات ډیپلوماسي د امارات خارجه پالیسي ناکامه شوی. ښاغلی فقیري، په د جمهوریت په دوره کې البته مخکې د اسلامي امارات لپاره تک نه هم د افغانستان پاسپورت یو له هغو پاسپورتونو څخه و چې په ټوله نړۍ کې د بې اعتبارترین پاسپورتونو څخه شمیرل کېدله. فکر کوئ چې تاثیر به هم د اسلامي امارات په رسمیت نه پیژندل وي؟ بله، یعنی زه په دې کې شک نسته چې هغه حکومتونه چې خپل خلک ضعیف احساس کړي، د خلکو ضعف احساس کړي، خلک کمزور احساس کړي، هغه حکومتونه عموما د خپلو خلکو غږ نه اوري، د خاموش اکثریت غږ نه اوري او داسې فکر کوي چې خلک غږ نه لري. په دا خاطر هم دی چې عموما زموږ مشران دغه ته اروپا ته منډې وهي
امریکای ته منډه راوهي او نور ځای ته ځغلي غواړي د هغوی زړونو ترلاسه کړي، مګر دغه ځان ته زحمت نور کوي چې خپلو ښارونو ته منډې ووهي، خپلو کلو ته ولاړ شي، د خپلو خلکو زړونو ترلاسه کړي، ځکه دوی په خلکو باور نه لري. د یو مردمي د یو ولسي حکومت هغه اساسي خصوصیت دغه دی چې د خپلو خلکو باندې اتکا لري او خلک دغه ګڼي، د قدرت اصلي منبع خلک ګڼي. نو زه فکر کوم چې په دا خاطر هم دا په خارج کې په نور دنیا کې د امیرین یا حاکمان خپل ځان خدمتګاران ګڼي، خپل ځان د خلکو خدمتګار ګڼي او دا قدرت یو امانت ګڼي، په مشکل دغه احساس نه دی راغلی. زه فکر کوم چې په واقعا هم خلک چې کله ضعیف احساس دي دغسې حکومتونه ګستاخ شي. په افغانستان کې د پاسپورت سیاست د مشکلاتو تر څنګ بشري ناورین، البته که په ټولو کې دغه مسئله په دې شکل باندې راغلو، ولې دا لړۍ یعنی د ډیری وخت راهیسې دا نه ملي کېږي؟ حداقل دا یو پروسه ده او پاسپورت اخیستل هم د هر افغان حق ده. څه فکر کوئ ولې په سیاست پورې دا تړل کېږي؟ البته د حل لاره په ټولو کې څه دي؟ اول خو زه فکر کوم چې دا هم د ملي مسایلو سره تړلی دي، تر څو پورې چې په افغانستان کې یو مشروع یا مشموله ریپرزنټیټیو یا نماینده حکومت رانیسي، موږ به د ډېرو مشکلاتو سره مواجه وو. همیشه د مختلفو مشکلاتو سره، یو هم پاسپورت دی، او بیا هم پاسپورت تر هغه وخته پورې نسي حلېدلی تر څو د افغانستان حکومت خلک په رسمیت ونه پېژني. پاسپورت د رسمیت سره مستقیما تړاو لري، او داسې یو حکومت چې ټول سفارتونه یې تړلي وي یا د نورو خلکو په لاس کې وي. ډېره زیاته مننه ښاغلی فخري چې په خپرونه کې مراته وخت راکړل. ډېره زیاته مننه.